अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ेम तासु कुर्बा ज़ैदुल्ला बंगश तासु गोरे बरसिन टीवी। नो नाज़रीन څنګه چې د बिजली लोड शेडिंग دی نو داسې د ګیس لوډ شیډینګ هم د خلکو ژوند حرام کړی دی. د ګیس دومره ناروا لوډ شیډینګ دی په ضلع هنګو کې په ضلع بر کې چې حد په تمام دی. محترم مولانا عبدالجلیل په صدارت کې پریس کانفرنس هم شوي دي او احتجاج هم شوي دي. د مشرانو مطابق د باندې هنګو ډي سي خپل نوټس هم اخیستی دی او د ګیس مشرانو ته خبرې اترې کړي دي، خو د هغې باوجود د ګیس مشران باز نه راځي او لوډ شیډینګ یې جاري ساتلی دی. نو د دې ګیس لوډ شیډینګ نه عوام ډېر سخت تنګ شوی دی. نو د ګیس د لوډ شیډینګ باره کې نن د هنګو اډې په جومات کې یو اهم میټینګ و د دې ګیس لوډ شیډینګ باره کې چې صدارت محترم مولانا عبدالجلیل کولو چې پکې ټولو سماجي او سیاسي شخصیاتو شرکت وکړو او د علاقې مشران هم پکې موجود وو او د ضلع انتظامیه نه نمائندګۍ په طور ایسی عاطف افریدي پکې شرکت کړو سره د خپل عملې. نو مولانا عبدالجلیل او سره د مشرانو ټولو ته خپل د ګیس لوډ شیډینګ مسایل پیش کړ. مولانا صاحب په خپل بیان کې دا ویل چې 7 غنټې موږ سره منلې او 7 غنټې نه زیات لوډ شیډینګ سره موږ نه منو او سبا پورې تقریبا 24 غنټې وارننګ ویل ورکړو چې دا د ګیس حالات برابر نشو نو بیا به موږ جمعرات په ورځ 2 بجې پر زور احتجاج کوو او ټول خلک ورګه شرکت کوي او چې چاته نقصان ورسېدو او که تکلیف جوړ شو د دې ټوله ذمہواري به د ګیس په اهلکارو او څومره دې سره ریلیټډ افسران دي د ټوله ذمہداري به د ګیس افسرانو باندې وي. د میټینګ خاتمې نه بعد مولانا صاحب سره د مشرانو کشرانو وروتو او روډ کې مختصر یو پرامن احتجاج وکړو او دغه مطالبې ورکې پیش کړي. نو ناظرینو په دې ټایم زه د بازین سکرین نه تاسو نه اجازه غواړم نور خو رپورټونو سره پروګرامونو سره بیا ځریږو. د الله په امان.